السلام علیکم، دس از می مطلب عباس خان جانی اینڈ ویلکم بیک ٹو انی ویلاگ ونی ویلاگ کی درتا ہر کلے وا یما تاسو دا لگون دا کلپ وکتل چ مونږ چرته روانو نو هو یا مونږ روانو دلتا واورو لا واورو چکر لا راغلو اور واورو خو زیات نه د خلګ را شانتی شته د پرتا دا او دینه مخ کی بیا لکبر زو کنا کبر واورو ډیره وا او سب پوزیشن وسه حالات او برتم در خیمه راځي ویډیو اخیره پوری انجوای کی وګوري مزه کی واخلی نو دا په کې اوس مونږ راغلو تنلم کراسکو او دې ځای کې مخه کافي یخنۍ ده خو یار یخنۍ ډېره زیاته ده لاسونه چې راځي نو بس لاسونه رانه هغه دغه خبره ارتاو شو بالکل دا زیمه عباسو او د یخنی اندازه تاسو نشته پته څونه یخنی ده یخنی ډیره زیاته حد نه بهر ده زه به ځان راپټ کوم تاسو له ویلا کومه ښه دا زیمه عباس خان جانی ډیره یخنی ډیره زیاته حد نه بهر ده کنه نو تاسو غوښی ویلا جوړم بهر حالت کې نو یخنی ډیره حد نه بهر ده او ویلا ګورئ دلته به کدی ځای ته وګورئ ساه دې درا کیا کر رہے ہو ہم کیا کر رہے ہیں ہاں سردی نہیں لگی تمہیں نہیں لگی اب گرمی بہت گرمی اچھا دلته به کې وړو کې لکه راغلې دې وړو کې ماشوم دې کاکیا وړو کې خبره کومه خاوه دی واور کې دلته زمو سره یو لکه کاکی دی کاکیا الکا انټرویو راکه لګ انټرویو راکه لګ انټرویو الکا لګ انټرویو راکه گجب بے عزتی ہے خبر اورا خبر اورا خدای ته لے دې ته لا کرا نه با دا ورته کوم خبرې کوم الکا شرط راغلې یې ها شرط راغلې یې चाहे दुख हो चाहे सुख हो दिल ने तुझको ही पुकारा तूने हमको है बनाया तूने हमको है सवारा चाह को तो रब का है हमें तेरा है सहारा बस तेरा साथ हो चाहे जो बात हो बस तेरा بس چې دې کنا یخ دې ډیر زیات شوړ غه نه رو رو براو کیږي اوس مونږ دې ځای نه زو زه مونږ روانې کو صحیح ده ته چرته ځل کړو وان ته راشه ته په کیسه به دی وی لاکه
سدا ویلاګ څه کې دا په دنیا په ټول دنیا کې کته کې ګوره دا امریکا یورپ انګلند استرالیا دغه دغه موږ نه کته کې ته چاته څه پیغام ورکې دا ویلاګ کې څه نه وای ما دا پیغام نشي ور لقطان را نشي ولې خني دا تا ټول ټول د سیټ ولاړې نو دا زمونږ دا ویډیو چې په کوم ملک کې کته کې استرالیا انګلند یورپ استرنډیز او ساوث افریقا او امریکا نو دا ووري وګوره دا ورته سنځای کوي دا بس دا سین دی لاست سین دی روانیږو او خو زبردست برف دا بس دا واوري خلنه جلکی وینه زو روانیږو